نظر باندی ماین شما साखली माम पासा महामगुरा महामगुर स्तमाशुम माम पासा माम स्तमाशुम साखली पुताहिस नदीशेवी महामगुरा ताजियाडी पासा ताचुप का दिखे सलवे खुद अन्न रवानी उकर दबा जाजा दन नजा लाख लाख शुक्र दे या अल्लाह पाक मा माफ का मोरी से बदे दजान नकलम जुदा नकम मोरी कलम हम जुदा नकम खुदे तस्वाल को मच मर गया लरावली संग स्वाल ता आग गुनाहों बोझ नोर नशा मुचाता वाले अव दासा ची पमाव अभी राती रीगी का ना दा टोलस्ताव दा परवेस पवजा दास तासु गुनागानी दीची सजाई मुंग तेराव तासु तस्वाल को मच उसम वख्षता दे वर्षे अव दा नसरत चाची ना माफी उगाले तो बो के नखपलु गुनाहों ना सवाल को मत आसुता कि वर्षों दिन उस चाची ने माफी उगाड़े उसम लावक्ष तेरे
گنستا او د پرویز با دیر زیاد بد انجامی زما پرویز برازی راوزی با آقا پرنبی زل نده تل جلتا رازی با آقا پرویز زر برازی تو گورا زر برازی ورشا نصرت دوده نراکی تو ورشا دا مالینا د چا د کور روټی وغواړه هوږې شوی یم ولې اوس هغه پیران او فقیران چېرته دي ا تعویزونه چې به یې درله لیکل د اسمان نه درله اوس منوسلوان نه راوړي هغې ته ووایه که نه چې روټۍ درله راوړي مورې اوس هم وخت دی ورشا د ګناهونو معافي دې وغواړه ګنې د توبې دروازه به بنده شي تا استاز وی خوراله ژوند بی سکونه کړی دی کې دې شي په قبر کې په سکون شما یا الله ما معاف کې یا الله زما ګناهونه معاف کې یا الله عمر بس بس کا بس کا بس کا بس کا مورې مورې په خټه کې مې درد شو غدا مورې یا الله ما معاف کې یا الله ما معاف کې موري سم انټرپرایز دا نه صرف زما کمپنی ده بلکې ستاسو د ټولو کمپنی ده جی اسې خپلو کیو او داسې یو پټه خبرم ده چې ما د خپل پلار نه پیسې واغشتې او دا کمپنی مې بیا شروع کړه ریلیکس ما سره پیسې نه وې خو جذبه وه ما وی چې زه دا کمپنی بیا شروع کولی شم او نه شروع کولی شم بلکې دا زه کامیابۍ سره چلولیم شم او زه غواړم چې همدغه جذبه په تاسو ټولو کې هم وي زه غواړم چې زموږ دا کمپنی دې دومره کامیابی ومومي او دومره پیسې وګټو چې یو ورځ موږ په خپله اکمل صاحب له ورشو او هغوی ته ووایو چې سر دا والې دا دې ستاسو هغه پیمنټ چې کم تاسو مالې راکړې هغه ورځ به زه دا وګڼم چې موږ کامیاب شو هغه ورځ به زه دا ګڼم چې اوس موږ آغاز وکړو د خپلو پیسو نه خوږو عزتمندو ما سره پیسې نه وې ما سره هوپ و نو زما خوږو ملګرو راپابه سو او یو موټی به شو یس پرویزا نصرتم تپوس نہ کئی مور لور نہر نہ ہسیو سوکم تپوس نہ کئی بچے سوکم تپوس نہ کئی باہر راوزہ نن
او میرا دمالینا ڈوڑے اوختا بچے اغا جینے سوکوا اچھے تا سروا گرزی دا پیسی روڑی وی اغیتا ہوا آیا چھتا راو باسی راو دی باسی ام آغی خو گرفتار کردی ما آغا بوس ما دا پارا حس نہ کہی حس با نہ کہی آغا با ما دا پارا حس پلا کمرہ کی نشتا ماتا کاریشی اغزان سر بیا بوت لو سو ظلمی در تیوینی چی دروازہ بند سات ہے خود تو سر زمان دزوی فکر نشتا کو آغے بیا دا وجہ لو کوششو کی نو ما ہم زمان خبر و آورا سشوی پتا زستاسو یوا خبر ناورم زما ما ہم محب دلتا کی دے زمان پا کمرہ کی دے اس میلتا کی سم لولو پی میں والا پا خول آغا جڑل تا منزت زان تیارو لو آغا اگیو ماویل چی پی والا پا خکم سما خو سا لاړه سبا غا یو سیکنڈ لم یوازې پرینتم یو منٹ لبه م یوازې پرینتم ما هم سچ چلو شو پدی جنې ما هم درانا سیب نه راته پته لګی دا چې تاسو دلته رورا خبردار که پدې ښه خوله دې ما ته رور وې نیم ستار ورزا نہ بھویم درتا دھونا خو ما تا پتہ ہو لگی دا چہ زمون پشان دخل کو خو نہ رونئی ان پلار او کہ چرے زمون گدا سے رشتے وی نہ مونگا بیا دا سے جوڑی دو الے خبردار خبردار کہ ددی سپک حرکت ذمہ واری دی پما وا چھولا دیو ما ہم دہ سلول دا پار تاسو سسو نکڑل او اے چہ دا دروغ دی دروغ دی دا خیر زه دلته سه حساب غشتول نیم راغلی بلکې سه حساب واپس کول لراغلیم د پلار د مرګ نه پس ستاسو د ګټې سه پیسې په ما باندې قرض وی سره کالج فیسونه جامې کالی او د روټو سنوړې رانا صاحب سره زما خبرې شوې دي ستاسو ضمانت به وشي لاړه شه دې زینا زدر توی ملارا شدی زینا ملشوی تے زمانگ دا پارا ندے پکار زمانستا دا احسان رکا شدی زینا تے زمان خون لے ماہم جی آغا شازیہ راغلی دا ملاوی دولا ولی خبر نیم بس وی چی تا سر ملاوی گما خا پرویز سره ملاوی دو لزم نو دلتا سلا رالی ما نا اجازت غستولا ستا لی دولا را غلی وم زکا چیز خبریم چی پرویز بستا ضرور تپوس گئی نو لاد شا آغت تا او آیا چی هر وقت آغت زما دزلنا ازار خیجی کی دیشی چی اولا نی موریم زا کما چی دخپل ماشوم دا یتیم کی دو دعاگانی کئی خود آغا مرک تمرا پا آسانا ندے پکار
ډیر عزت پکار دی دغه پمخ د مرګ ارمانی چې پسترګو کی وی او مرګم ولا مخیله نورزی او پروتی لته ټکئی په هوا کې مردار خواره ګرځي په دې انتظار چې د ساور کې چې تخپلې خېټه دوزخ پټک کی خو چې بیا مرګ نصیب نشي خو هغه د مرګ په انتظار نور مزنګيږي د ژوندو مرګ تر مزه دا غسا غانی انخلی نه په ژوندو کې شمار شي نه په مړو کې ټول خاندان د هغه د مرګ لپاره دعاګانې کوي خو هغه د کلم مرګ را نشي مام پلیز ذرا پسی کے استاد زمانہ تو شو زر کولا کو یار زیگا نہ پاسی کنا پاسے پاسا پاسا مڑا دومره مې یریږه زما زړګیا کمل لای چې مخ کی حفاظت کړو اوس بهم کوي بس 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 زه خبر یم الله حفاظت کولو والا دی خو زه خو انسان یم کنه او یو مور یم او کوم نظر چې ما په خپل سترګو لیدلې ده هغه د خپل سترګو نه نشم لري کولې زه که یریږم او کوشش کوم چې د هر سنه روزم او کې دې شي چې روزم ته یو ورځ خو تر هغې به دې به د خپل سترګو نه پناه نه کم سدی باجی لگا رو ٹھہرا تاسا چل شیوے دربانی روزانہ تل کرے گختور راضی زبر کشم کری سم نشتا بس تیر رو مکر مرا دن اور متنگا وا باجی گو یم کنے ہے باجی والے احمرے والے پتاو کی نور چاہتا ہوں امزا زنیم خبر او اسم چی ابیرہ دل تراولے نو سبب ہی کے تاسو مور اوزوی دوارو پا شریکت آغی جن تبا کرے دے
پرویز خو پتا نشتا کلا را پریدی آغا تا وایا ما بوزیلتا نصرت زمینت کم تا تا نصرت آغا تا وایا ما بوزی والے راغلے تا دلتا ستا مور را لے گلے والے اگر تا سرم ملاوی دل گواری او آئے ورطا لارشا چھز چا سرم نمیلاوی گم ابھی رزا ما خبر آورا والے وارم زستا خبر آ چھکل ما بتاتا وی تا خوب زما یوم نوری دا پرید زما لارو زدہ دیزے نا او پلیز دلتا راتلو ضرورت نشتا زکه چې زه دا یاد ساتل نه غواړم چې زما د دې حالت ذمہوار څوک دی ابیرا پرویز ڈیرا گرانا دا تاسو دی دلتا نا بوزے تاسو دی نشی ایڈمیٹ کولے سا دلتا جوندو زے نشتا نو دی بمگا کم زے کی ساتو پکالار یار تاسو لی دمرا منڈی وخیر پکالار لغلتا لغلتا بس کے پارا میں کی دا پارا آم اللہ دے خیر کی اللہ دے موابیو کی ڈیرا ساخت دے یا اللہ توبہ اللہ توبہ پرویز تو بالکل ٹھیک ہے پتا ہے اس نے دشی وی یو منٹ چانم تپو سو کچھ دیم دل ترا وستو نصرت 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 ماہم دے جوان دے دیو کا مر دے ماتا پا دے کور کی نہ دے پکار اچھتی کے دلتے نہ ہو یوں ہی سے تا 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 زمون کور دے زمون کور دے نو بیا برا بوز ہے زبے دلتے تکی خود اجازت نہ درکوم نو برا برا چرتا یو سم دے ہر سا ختم شو خاوری ری شو ہر سا خاوری ری بس کا نور ماہم تا وقت دے خبرو نہ دے غمر گی حل دے من خو نہ دے کنا لا ماہم دا لا خاطرو کا بس کا نور دنل لالا شزا پرویز تاسو دلته سره ولاړی څنګه وی تاسو ځای دی سینا ځای پرویز ترګي کوله او کیسه دلته هم ځای هم کرا پرویز ترګي کوله او کا پلیز ماته وګورا پرویز ماته وګورا وګورا ماته پرویز پلیز ترګي کوله او کا پرویز
हवाया शाजिए अख माफ का तो वाया जाओ रमा ढेर तकलीफ की दे कचरिता माफ न कुन न बसा नौजी पलाड़ जान दे आगा प्लीज खुदे द पारो मिनट तर तको माफ का माहम माफ करे परवेजा ज मत द अल्लाह पनामा माफ करे चॉकलेट हुई हाँ दावाखल कुलाव का लासुन चिस्खान की खपल रखा कुलाव महम जो पोएगम चिस्ता दा माफे काबिल नहीं हुमा हम तमाले योबला मोकरा कोलिश दे योजे की दो माता तो चासरे यो की दो जरूरत निश्ता जकचे जमाद पारा जमाजुए डेर दे
بد نظر باندی ماین شوم.